ځوانانو ملنګانو دا ویډیو له غور سره وګورئ. دا یو نوی سیرپ مارکیټ کې راوتی دی، کف د سیرپ کلیر ویز والا. ډیر زیات بینیفټس دي. یو ځل ما استعمال کړی، بلکې یو سهار او ماښام ما خوړلو. دا موسم ډیر زیات خراب دی او هر طرف ته روره تش ټوخي راوتی دي. نو مې یو دومره شي د خدای دپاره یو میسج هم په مارکیټ کې خور کو. دا به تاسو ته د مارکیټ نه میلاو شي په 290 روپۍ باندې ښه. نو یو ځل کوم استعمال کو، بلکې یو ورځ مکمل ستاسو ټوخی وغیره هر یو شی به ختمي له خیره سره ښه. ټول یارانو دوستانو سره سپیشلی شیر کوي. ډیر بهترین، ډیر اعلی دی. کم از کم هغه خبره وایي په ټوخو کې به یو لس ټوخي شربت چې بدل کو، نو چېرته په یو کې پکې اثر وکړي. او ماشاءالله په یو ورځ کې چې کوم دی مکمل د جرمني په لیول اثر کړی دی ښه. ټولو ته سپیشلی ډالۍ کوي دا ویډیو.